نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا هر قسم حمد و ثنا د الله وحده لا شریک تپاره چې هغه د ازمکی اسمانونه او د دینه ما سوا نور جهانونه پیدا کړی دي. دا تعداد بې شمار او درود او سلامونه ستاسو او زمونږ په پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم په ذات اقدس باندې چې الله رب العزت زمنګ د پاره محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم اسوه حسنه جوړ کو، زمنګ د انسانانو د پاره رحمت للعالمین جوړ کو، زمنګ د انسانانو د پاره الله رب العزت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم سراج منیر جوړ کو. د الله رب العزت دا یو ډیر غټ احسان، یو ډیر غټ نعمت، یو ډیر غټ کرم دی چې الله رب العزت په خصوصا په انسانانو باندې وکړو. وس انسانان کم طرف ته ځي، کم لاره اختیاروي، ځان جهنم ته بوزي که ځان جنت ته بوزي، دا جهنمیانو لاره اختیاروي که دا جنتیانو لاره اختیاروي. د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم مرګرتیا کوي که شیطان خپل دوست جوړي، الله رب العزت راضی کوي که شیطان خوشالي، الله رب العزت نه جنت حاصلي که د شیطان مرګرتیا په جهنم کې کوي. دا د انسان خپل په لاس کې ده. الله رب العزت موږ دې دنیا ته چې رالیږلي وو نو موږ له اختیار راکړ دی چې دا انسان به کم کار کوي، څنګه به کوي، دی بدبخته دی که دی نیکبخته دی، دی ګناهګاره دی که دی نیکوکاره دی. دی د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم لاره اختیاری که د شیطان، د کفار، د بدعتیانو، د هغو لاره اختیاری. که د انسان د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم لاره اختیار کړله، د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم منهج د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین لاره اختیار کړله، نو دې انسان په الله رب العزت باندې څه احسان ونکړو. د الله رب العزت په بادشاهت کې زیاتوالی کموالی را نه وست، بلکې دې انسان خپل په ځان باندې احسان وکړو، او بلکې الټه د الله رب العزت د احسان لاندې شو. اوس دې انسان له پکار ده چې خپل آخرت جوړ کړي. دا دنیا عارضي ده، فانی ده، یو ورځ به داسې راشي چې دا دنیا به ختم شي. الله رب العزت به دا انسان باندې مرګ راولي، دا انسان به په دې دنیا کې ختم شي، لیکن د آخرت ژوند چې هغه د همیشه د پاره دی، په هغې کې مرګ نشته، په هغې کې ناجوړتیا نشته، په هغې کې څه عیوب نشته، هغه ژوند د همیشه د پاره دی. نو چې الله رب العزت موږ له دا عارضي ژوند راکړی دی او دا صرف د امتحان ځای جوړ کړی دی چې انسان په دې ځای کې کم کارونه کوي، انسان دلته کمه لاره اختیاروي. که دا انسان په دې دنیا کې د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم اطاعت وکړو، دین یې وپېژندو، اسلام یې وپېژندو، ایمان یې وپېژندو، په قرآن او په احادیث باندې د دې انسان من وعن ایمان او، نو دا انسان کامیاب دی. د قیامت ورځ به الله رب العزت دې انسان لا په ښي لاس کې نامه اعمال ورکي او دته به سرټیفیکیټ دا جاری کړي چې دا انسان جنتی دی. او بل طرف ته هغه انسان چې هغه دې دنیا ته خو رالیږل دی الله رب العزت، لیکن دې په دې دنیا کې دې دین نه پیژني، اسلام نه پیژني، قرآن نه پیژني او حدیث نه پیژني، قرآن او حدیث خلاف شی نه ګڼي،
په دې باندې دې ایمان نه راوړي، په دې باندې دې عمل نه کوي، نو د قیامت پر ورځ به دا انسان الله رب العزت ناکامه نامراده جهنم ته وغورځي، او په دې انسان باندې به مهر د جهنمیانو ولګي. نو الله رب العزت چې دا څومره ژوند موږ له راکړ دی، په دې کې دا داسې نه ده چې ما دیرش کاله څلوېښت کاله شل کاله د الله رب العزت په نافرمانۍ کې تیر کړل، نو اوس به الله رب العزت ما نه بخي، زما توبه به نه قبلی. الله رب العزت یو ډیر مهربانه غفور الرحیم ذات دی. الله رب العزت بخونکی ذات دی، توبه قبلونکی ذات دی. د انسان نه چې هر څومره کمی کوتاهي ګناهونه وشي او دی د الله رب العزت په دربار کې ځان حاضر کی، او د الله رب العزت نه په رښتیا په رښتوني زړه سره توبه وغواړي، نو الله رب العزت د دغه انسان هغه رستوني ګناهونه هغه هم په نیکیانو سره بدل کی. دا د الله رب العزت د مهربانۍ یو مثال دی، د الله رب العزت د رحمت د صفت یو ډیر اعلی مثال دی. نو لهذا موږ خپل زړونه تنگ نه کړو چې موږ نه څومره ګناهونه شي دي، د هغې موږ د الله رب العزت نه معافي وغواړي. د دې نه اول چې څومره ژوند موږ د دین اسلام د دین ایمان په خلاف لګولی دی، خپل ژوند برباد کړی دی، هغه خو واپس نشي راتلی، لیکن د دې نه پس موږ دا اراده وکړو چې ای الله رب العزت د دې نه پس به زه د دین خلاف کار نه کوم، د دین خلاف به زه خبره نه کوم، د قرآن خلاف به زه خبره نه کوم، د احادیث خلاف خبره به زه نه کوم. ولې چې هدایت الله رب العزت واضح کړو، د یو انسان د هغه دپاره هدایت واضح نه دی، د هغه مسله جدا ده، لیکن یو انسان چې هغه ته الله رب العزت هدایت واضح کړو، هغه وپیژندو چې دا قرآن د احادیث د صحابه کرامو لاره د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم اقوال افعال تقریرات، د دینه کما انکار وکړو، د دینه زه بل طرف ته لاړم، او د مؤمنانو د لارې نه علاوه یو بل لاره د تلاش کړه، نوله ما تولا ونسله جهنم وساءت مصيرا. چې الله رب العزت فرمای د دې انسان دپاره بیا الله رب العزت جهنم تیار کړی دی، او دا انسان چې کم طرف ته تلل غواړي لاړ دی شي، موږ بیا د ده لار نه منع کوو. ولې؟ په څه وجه چې ده ته هدایت معلوم و، ده ته د مؤمنانو لاره معلومه وه، د هغې باوجود ده د مؤمنانو د لار نه د هدایت د واضحه کېدو نه پس ده د هغې نه روګردانی وکړه، مخې ته وګرځو. نو د داسې انسان ملګری بیا شیطانی، او چې شیطان د چا ملګری شو، نو هغه انسان په دې دنیا کې ګمراه دی. او د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم چې زما امت به په درې او یا ډلو کې تقسیمیږي، په هغه درې او یا ډلو کې به صرف یوه ډله داسې چې هغه به جنتی، هغه به جنت ته ځي. ما انا علیه و اصحابی. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د نن نسوار لسوه کاله مخکې دا خبره واضحه کړله چې تاسو واورئ دا خبره خپل په ذهن کې کیدئ، خپل په ذهن کې دا خبره کینوئ چې کم لاره ما اختیار کړې ده او زما صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین هغو اختیار کړې ده، که تاسو هم دغه لاره اختیار کړل نو تاسو کامیاب یئ. د دې نه ما سیوا که تاسو نورې لارې بېشماره اختیار کړلې، په هغې کې تاسو ته کامیابی نشي ملاوېدلی. چې هر څومره انسان دعوی وکړي، هر څومره د هغې موجد د هغې بانی دعوی وکړي چې دا زموږ لاره صحیح ده، لیکن تا ته کامیابی په هغه لاره کې نشي ملاوېدلی. کامیابی صرف تا ته په دې کې ملاوېدلی شي چې ته صرف د قرآن او حدیث د صحابه کرامو اقوال د هغو لاره خپله کړي. که موږ د صحابه کرامو د لارې نه د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د منهج نه د الله رب العزت د نازل کرده کتاب قرآن نه موږ روګردانی وکړو، مخ ته وګرځو، نو دا زموږ د ناکامۍ ژوند شروع شو. زموږ د ناکامۍ په هغه سړی باندې موږ خپې کېښولې، زموږ تنزل شروع شو، زموږ زوال شروع شو. او په دې دنیا کې داسې طبقې بېشماره موجود دي، او هغه په دې خبره باندې فخر هم کوي. نو موږ له پکار ده چې موږ هغه طبقې وپیژنو، موږ ځان د هغه طبقو نه بچ کړو. د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم یو صحابي فرمایي
چې کله به نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم موږ ته یو خبره کوله، یو حدیث به بیانو، نور صحابه کرامو به د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم نه د جنت په باره کې تپوسونه کول، او ما به د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم نه د شر تپوسونه کول، د قیامت تپوسونه کول، د قیامت د نخو تپوسونه کول. دغه صحابي فرمایي چې په دې وجه ما د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم نه دا تپوسونه کول که دغه روز په ما باندې راشي دغه د شر روز، نو زه به دا شر وپیژنم، د دې نه به ځان بچ کړم. نو لهذا موږ او تاسو له هم دا پکار ده چې دا دین اسلام صرف نوم نه دی، یو ټکی نه دی چې ما په ځان باندې کیښودو نو چې زه مسلمان شوم، زه دین کې داخل شوم، زه په اسلام کې داخل شوم، زه په ایمان کې داخل شوم. دا یو ټکی نه دی، بلکې دا د ژوند د تیرولو د یو مجموعي نوم دی چې یو انسان د دې دپاره تحقیق اونه کي. یو انسان دومره وخت خپل د دین او د اسلام د ایمان دپاره رونه باسي، نو دغه انسان نه بل ناکامه نامراده انسان نشته. ولې د انسان چې الله رب العزت جوړ کړی دی، د هغه صرف یو مقصد و چې د الله رب العزت دین وپیژني او د الله رب العزت په دین باندې عمل وکړي او دا نور خلقو ته هم ازده کړي. نو دین به موږ اله پیژندلی شو چې موږ ته د دې دواړه روخه پته وي چې که دا انسان دی او دی ځان ته مسلمان وی، ځان ته دین وی او ځان ته مؤمن وی، لیکن آیا په حقیقت کې دا انسان مسلمان دی که نه دی؟ آیا په حقیقت کې په دې انسان کې دین شته که نشته؟ آیا حقیقت کې دا انسان په دین باندې پوهه لري که نه لري؟ آیا حقیقت کې واقعي دا انسان د دین علم د ده سره شته که نشته؟ د هغې نه اول چې ما سره په خپله علم نه وي، نو بیا هر طرف ته زه ګمراهه کیدی شم. یو انسان یو خبره کړله، هغه به هم زما په زړه کې کور کوي. بل انسان بله خبره کړله، دا خبره هم درسته ده، د ده خبره هم درسته ده. ولې چې ما ځان د صحابه کرامو د الله رب العزت د محمد صلی الله علیه و آله وسلم منهج د طریقې نه د لارې نه ځان اخوا کړی دی، نو په زړه ټولو کې اول دا پیژنم. په دې دنیا کې څه فرقې داسې موجود دي چې نعوذ بالله من ذلک الله رب العزت موږ د دونه بچ کوي چې د هغو په نیز قرآن او حدیث چې د دې کم نصوص دي دا بالکل د اول د سره رد دي. وایي دا موږ بالکل نه منو چې دا کم احادیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه راغلی دي یا کم قرآن کې کم نصوص دي دا موږ نه منو، دا بالکل رد دي. نو لهذا داسې فرقې چې زموږ په مخ کې راغلي چې هغه د احادیثو انکار کوي، احادیثو ردی چې بالکل دا حدیث خو شته هم نه، سیرې نه بالکل شته نه، دا موږ حجت نه ګڼو، نو لهذا دغه فرقې کې به موږ ځان نه شاملو. دویمه فرقه هغه ده چې هغه د الله رب العزت چې کم صفات ذکر شوي دي چې هغې ته الهیات وي، او دغه شان دي کم غیبیات ذکر شوي دي لکه جهنم موږ نه دی لیدلی، جنت موږ نه دی لیدلی، قبر کې به الله رب العزت زموږ سره څنګه معامله کړي دا موږ نه دي لیدلي. نو لهذا کله چې د هغو مخکې د قرآن او حدیث کې داسې واقعات راشي، نو لهذا هغو هم د دې رد کوي یا په هغې کې تعویل راولي، او تعویل داسې راولي چې هغو خپل د ځان مطابق کړي. لکه په قرآن او حدیث کې د الله رب العزت د لاسونو ذکر شته، نو هغو دا وایي چې نه موږ دا نه منو، ولې موږ که موږ نه دي لیدلي، لهذا موږ به کې تعویل وکړو، دا به وایي چې دا د الله رب العزت طاقت دی نه مراد دی، دی نه د الله رب العزت قدرت مراد دی. او چې کله د جهنم او د جنت خبره شي، دا شی نه موږ دي، په دې کې به هم موږ تعویلات کوو. د جهنم عذاب، د قبر عذاب به څنګه وي، هلته به انسان څنګه دي، ټول شینو کې هغو تعویلات کوي. لهذا تعویل موږ له نه دی پکار چې کله قرآن او حدیث چې الله رب العزت څنګه نازل کړی دی، په هغه کې محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم تعویل نه دی کړی، صحابه کرامو په هغه کې تعویل نه دی کړی. نو لهذا موږ له هم دا پکار دی چې موږ په هغه کې تعویل اونکو، دغه سي طبقې نه هم موږ ځان بچ وساتو. درېمه طبقه هغه طبقه ده، هغه دا وي چې کله یو حدیث راغی او هغه حدیث زما د عقل مطابق نه و، نو لهذا زه به په هغه حدیثو کې توړ پوړ وکم، مروړ پکې راوړم، او دغه حدیث به زه خپل د عقل تابع کړم. چې کله دا زما د عقل تابع شو، ما په دې کې تعویل وکړو، نو زه به دا حدیث اله ومنم. نو لهذا دغسې طبقې نه به هم موږ ځان بچ کوو. عقل چې دی دله په دین کې خامخا عمل دخل شته، لیکن کلي طور باندې دله اختیار نه دی. که کلي طور باندې دره اختیار وي، نو بیا به الله رب العزت قرآن او حدیث دې دنیا ته نه نارې زول. ولې د هر انسان عقل مختلف دی،
د هغه خپل سوچ، د هغه خپل خواهشات، هغه بالکل د یو بل نه مختلف دي. لهذا ځکه الله رب العزت دا عقل چې دی دا د دین تابع دی، او دین چې دی دا د عقل تابع نه دی. موږ به خپل عقل د دین تابع کوو، که زما عقل مني که نه مني، زما په عقل کې دا خبره کینی که نه کینی، زما د عقل په ویښ کې هغه خبره ورته کوزیږي که نه کوزیږي، زه به قرآن او حدیث خپل د عقل نه تابع کوم، بلکې زه به خپل عقل د قرآن او حدیث تابع کوم. دلته ستاسو په مخ کې یو مثال پیش کول غواړم چې الله رب العزت جهاد په مسلمانانو باندې فرض کړی دی. چې کله د کافرانو او د مسلمانانو جنگ شي، دې ته قتال ویلې کیږي. چې کله دا شي، نو په دې صورت کې الله رب العزت څه ویلي دي؟ چې الله رب العزت د مؤمنانو سره د هغو د نفسونو سودا کړې ده. قرآن کې بېشمار آیتونه په دې باندې دلیل دي. او په بل ځای کې هغه شی چې ستاسو دپاره الله رب العزت خوښه کړی دی او تاسو هغه خوښ نه ګڼئ، دلته د عقل تابع نه دی، دلته دین د عقل تابع نه دی. څنګه دا انسان دا وغواړي چې زه خپل ځان په خپله مرګ ته واچوم؟ عقل خدا منی کنه چې زه د ژوند، زما د ژوند دی، زه د ښایسته طریقې سره اوسیږم، زم زه د په څلور اندامه روغ یم، زه ولې د چا سره جنګ وکړم؟ زه ولې خپل نفس، خپل ځان په جنګ کې واچوم چې بل انسان ما اوولي، یا په توره مې اووهي، یا مې الال کې قتل مې کی؟ او الله رب العزت دا په مسلمانانو باندې فرض کړی دی. نو لهذا دلته زموږ عقل څه وچې، ته هغه طرف ته مزه، ته جهاد مه کوه، ته خپل ځان بچ کړه. لیکن دلته به زه دا خبره نه منم، بلکې دلته به زه خپل ځان پیش کوم، نو الله رب العزت زمانه خوشحاله کیږي. نو لهذا دلته ګوره چې دلته دین چې دی د عقل تابع نه دی، بلکې عقل چې دی هغه د دین تابع شو. موږ به دین د عقل نه تابع کوو، خپل عقل به د دین تابع کوو. دې نه پس یو بله طبقه ده چې هغو دا وایي چې کوم طریقت دی هغه موږ په شریعت باندې مقدم ایږدو. طریقت نه څه مراد؟ هغوی چې کوم زموږ مشرانو خبرې کړي دي، چې زموږ مشر، زموږ یو عالم، زموږ یو فقیه، زموږ یو پیر چې یو خبره کړې ده، زه به هغه خبره منم. که هغه خبره د قرآن او د حدیث مطابق وه، نو زه به بیا قرآن او حدیث شریعت ومنم. که هغه خبره د قرآن او حدیث مطابق نه وه، نو زه بیا قرآن او حدیث نه منم، بلکې زه به خپل د پیرانو خبره منم، خپل د مشرانو خبره به منم. دا هم بالکل غلطه خبره ده. که داسې وې، نو نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم نه اول چې کوم خلق وو، هغو هم دغه شانتې طریقت یې منو، خپل د مشرانو خبره یې منله. نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د هغو سره چې کوم نزاع، کوم جګړه وه، کوم جنګ و، هغه هم په دې خبره و چې تاسو خپل د مشرانو خبره مه منئ، تاسو خپل د اکابرو پیروي مه کوئ، د هغو اطاعت مه کوئ، د هغو تابعداري مه کوئ. تاسو که منئ، نو د قرآن پیروي وکئ، د قرآن اطاعت وکئ، د قرآن تابعداري وکئ. د هغو د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره جګړه په دې وه. نو لهذا هغه انسان چې هغه دا ووایي موږ طریقت په شریعت باندې مقدم ایږدو، اول به موږ طریقت لږ ترجیح ورکو، که طریقت د شریعت مطابق و یا شریعت د طریقت مطابق، نو اله موږ شریعت منو. نو لهذا موږ هسې نه منو، دا خبره بالکل غلطه ده. هغو به دا اعتراض بیا دا هم اعتراض کوي، ولې چې زموږ دا مشران چې دي، زموږ دا پیران چې دي، آیا دا غلط دي؟ نو لهذا د دې جواب دا که هغو مسله د قرآن او حدیث مطابقی، لهذا هغو غلط نه دي. که د هغو مسله د قرآن او حدیث مطابق نه، نو هغو 100% غلط دي. د هغو په غلطۍ کې بیا بالکل شک نشته، هغو بیا بالکل غلط دي. نو لهذا زه د هغو په قبر کې نه پرېوزم، ما څوک راخلی نه چې د هغو په قبر کې مې کیږي. د هغو نه چې کم سوال او حساب او کتاب کیږي، هغه زما نه نه کیږي، هغه د هغو سره تعلق لري. زما حساب او کتاب، زما نامه اعمال ما سره تعلق لري. داسې نه چې د قیامت په ورځ الله رب العزت ما پورته کړي او زه په دې خوشحاله یم چې زه خو به د نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم سره پورته کیږم، او د قیامت په ورځ زه د هغه خلقو سره پورته شم. نو لهذا موږ له دا پکار ده چې موږ طریقت په شریعت باندې مخکې نه کړو. په آخره کې زه دا خبره ضرور کول غواړم چې موږ له دا پکار ده چې موږ قرآن او حدیث د صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د هغو د فهم مطابق ومنو، د هغې د فهم مطابق موږ دا ولوستو،
په هغه باندې منګ عمل وکړو، که منګ د قران او حدیث نه خپل فهم راولو، خپل طریقت او خپل د عقل د قران او حدیث مطابق نه کو، بلکې قران او حدیث د عقل تابع کو، او یا د قران او حدیث ذخیره بالکل رد کو، یا د هغه انکار وکړو، نو منګ مسلمانان نشو پاتې کېدلې او دې ته دین نه ویل کېږي. ته الله رب العزت نه دعا غواړم چې الله رب العزت دې منګ په دین باندې په صحیح طریقې سره پوه کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.